هغو رښتینی وو هغې معلوماتو څخه په استفادې سره چې لاسته راغلی دي باید ووایو چې جنایت کوونکي حفظ الله امین او د سیاې نماینده او د سیاې جاسوس او د دې انډیوالان د افغانستان او د اخوانیانو لمشر ګلبدین حکمتیار سره جوړښت درلود او د سیاې په لارښوونه په افغانستان کې د یوې کودتا او توطیې چې په 1415 کال د جدي په 8مه نېټه سرته رسېدله طرحه کړې وه. د افغانستان په نوي حکومت کې حفظ الله امین د جمهور رئیس په توګه، ګلبدین حکمتیار د صدراعظم په توګه، او محمد یعقوب د افغانستان دموکراتیک جمهوریت د ملي دفاع د وزیر پخوانی لوی دریسي د ملي دفاع د وزیر په توګه موافقه شوې وه.